السلام علیکم د پښتو میډیا درنو لیدونکو ستړي مشي نن سه شنبه د 1402 مریض کال د قوس د میاشتې 14 چې د 2023 میلادي کال د دسمبر د میاشتې 15 منټي سره سمون خوري شکر رحمان حمیدی هم له پښتو میډیا څخه مو د نن ورځې د پیل څو تازه او زیاتو مهمو خبرونو ته هرکلی کوم. بسم الله الرحمن الرحیم. د اسلامي نړۍ د عالمانو د لیدنې موخه ملاتړ او سلا مشوره ده. د اسلامي امارت ویاند بیخ الله مجاهد ویلي چې د اسلامي نړۍ د عالمانو د راغلي پلاوي د سفر او لیدنو موخه له اسلامي امارت څخه ملاتړ او د یو لړ مشورو ورکړه ده. افغانستان ته د اسلامي نړۍ د عالمانو راغلي پلاوي تیره ورځ د خپل سفر په لړ کې د پوهنې او دفاع وزارتونو او سترې محکمې له چارواکو سره وکتل. د اسلامي نړۍ د عالمانو پلاوي مشر ډاکټر علي محمد قرادایی ویلي په افغانستان کې د اسلامي امارت بریا الهام بخونکې هیله وه او د اسلامي نظام د حاکمیت له برکته اوس خلک په بشپړ خوندي چاپېریال کې ژوند کوي. دغه راز اسلامي نړۍ د عالمانو له پلاوي سره په کتنه کې د پوهنې وزارت چارسمبالي حبیب الله آغا ویلي چې زموږ هیواد ته ستاسې سفر پر داسې مهال ترسره کیږي چې نړیواله ټولنه اوس هم زموږ په اړه منفي نظر لري او موږ له تاسې غواړو چې له افغانستان څخه له بیرته ستنېدو سره سم نړۍ ته زموږ د هیواد ریښتینی انځور وړاندې کړی. د سترې محکمې رئیس عبدالحکیم حکنی بیا د اسلامي نړۍ د عالمانو له پلاوي سره په لیدنه کې له ټولې اسلامي نړۍ په ځانګړې توګه د قطر هیواد د عالمانو له لازمې مرستې او همکارۍ مننه کړې او څرګندوي موږ د ټولې اسلامي نړۍ او په ځانګړې توګه د قطر هیواد له عالمانو مننه کوو چې تل یې له موږ سره لازمه همکاري او مرسته کړې ده. افغانستان ته د اسلامي نړۍ د عالمانو راغلي پلاوي پر بېلابېلو موضوعاتو د اسلامي امارت له چارواکو سره خبرې اترې کړې خو تر دې مهاله د نجونو د زده کړو د پیلېدا په اړه کوم څه ویل شوي نه دي. له ایران څخه څه باندې زر افغان کډوال هیواد ته جبري راستانه شول. د مهاجرینو او راستنیدونکو چارو وزارت له ایران څخه د افغان مهاجرینو له راستنیدو وروسته اعلان وکړ چې څه باندې زر افغان کډوال په جبري توګه هیواد ته راستنه شوي دي. دغه وزارت پر خپله اکس پاڼه لیکلي چې د دغو مهاجرو شمیر شاوخوا 1380 کسان دي. دغه وزارت دې ته کړي چې دغه شمیر کډوال د هرات د اسلام کلا بندر له لارې هیواد ته راستنه شوي دي. د اسلام کلا سرحدي چارواکو هم ویلي چې په ایستل شوو کسانو کې کورنۍ هم شته. دا په داسې حال کې ده چې دوه ورځې وړاندې د کورنۍ چارو وزارت څرګنده کړې وه چې ایران له زرو ډېر کډوال جبري راستنه شوي دي. اسلامي امارت د نشه یي توکو د صنعتي تولید په اړه د ایراني چارواکو خبرې رد کړې. د ایران د نشه یي توکو په وړاندې د مبارزې عالي مرکز مسؤلینو ویلي په افغانستان کې د نشه یي توکو د صنعتي تولید زیاتوالی د ګاونډ هیوادونو په ګډون د نړۍ او ایران لپاره جدي ګواښ رامنځته کړی. د ایران د نشه یي توکو پر وړاندې د مبارزې عالي مرکز مشر سکندر وایي په افغانستان کې اوس هم د نشه یي توکو صنعتي پروسس روان دی. سکندر په مشهد کې یوې غونډې ته ویلي چې په افغانستان کې د کوکنارو د تولید او کښت د کمښت په اړه شواهد نشته. د ایران د نشه یي توکو په وړاندې د مبارزې عالي مرکز رئیس سکندر ممونی وایي موږ د هرې هغې هڅې هرکلی کوو چې په افغانستان کې د نشه یي توکو د کښت د کمېدو لامل کیږي خو شواهد ښیي چې په دې هیواد کې د نشه یي توکو د تولید کموالی نشته. ان پروسس چې د صنعتي کېدو پر لوري روان دی تولید ډېر شوی او دا د ټولو هیوادونو لپاره جدي خطر دی. د اسلامي امارت مسؤلین په هیواد کې د نشه یي توکو له کښت قاچاق پروسس او تولید سره له ټینګې مبارزې خبر ورکوي او د هیواد له ټولو ګاونډ هیوادونو څخه غوښتنه کوي چې په دې برخه کې له افغانستان سره همکاري وکړي. د اسلامي امارت ویان ویلي چې د نشه یي توکو کښت په هیواد کې صفر ته رسولی او هڅه کوي چې د پروسس او قاچاق چارې هم صفر ته راورسوي. د اسلامي امارت ویان د بیخ الله مجاهد وایي د افغانستان اسلامي امارت لخوا د نشه یي توکو کښت تقریبا صفر ته رسېدلی او د قاچاق او تولید د مخنیوي په اړه یې هم جدي هڅې روانې دي او په دې برخه کې باید ګاونډ هیوادونه همکار شي. د افغانستان اسلامي امارت په هیواد کې قانون شته او نظام د قانوني کېدو لوري ته روان دی. که څه هم د نوي اساسي قانون د جوړېدو په اړه تازه خبره نشته خو اسلامي امارت وایي چې په افغانستان کې قانون شته او هیواد د قانوني کېدو په لوري روان دی.
د اسلامي امارتویان که څه هم د قانون جوړېدل یوه اړتیا ګڼي، خو د اساسي قانون رامنځته کېدل یوه کوچنۍ برخه بولي. ذبیح الله مجاهد زیاته کړې، داسې نه ده چې هېواد مور قانون نه لري. قانون شته، اجرات شته، البته په ټول هېواد کې شرعي قانون د پلي کېدو وړ دی، او یوه کوچنۍ برخه یې چې اساسي قانون ورته ویل کېږي چې د نظام جوړښت او څرنګوالی بیانوي پرې کار روان دی. او یو شمېر حقوق پوهان بیا د اساسي قانون پر جوړېدو ټینګار کوي او وایي د یوه حکومت لومړنی مسؤلیت د اساسي قانون جوړول دي. حقوق پو عبدالشکور پرې اړه وویل چې لومړی دنده دا ده چې باید قانون ولري او د قانون حاکمیت هم ولري. دوی دې د قانون په چوکاټ کې خپل مسؤلیتونه معلوم کړي. زه له دوی څخه پوښتنه کوم چې تاسو یا کشفي ارګانونه او یا نور ارګانونو د کومو صلاحیتونو په اساس سزا ورکوئ؟ تر دې وړاندې د اسلامي امارتویان پر اساسي قانون د کار له دوامه خبر ورکړی او خو ویلي وو چې د اسلامي امارت لومړیتوب راستول شوو کډوالو ته رسېدنه، حکومتولي او د هېواد دوالو د اقتصادي وضعیت ښه والی دی. حقانی وایي رسنیدونکو افغان کډوالو ته د کورونو جوړولو او کاري فرصتونو پر برابرولو تمرکز وشي. د کډوالو او بیرته رسنیدونکو چارو سرپرست د اروپایي ټولنې له شاردا فیری او یو شمېر مؤسسو له استازو سره په لیدنه کې ویلي چې له رسنیدونکو افغان کډوالو سره د کور جوړولو او کاري فرصتونو په برخو کې مرستې وشي. له څه باندې یوې میاشتې راهیسې پاکستان د افغان کډوالو ایستلو ته زور ورکړی او ګڼ شمېر افغانان یې په زور ایستلي دي. د کډوالو بیرته رسنیدونکو چارو وزارت په خبر پاڼه کې راغلي چې دغه وزارت سرپرست خلیل رحمان حکنی د تورخم فرضي کرښې او د کډوالو د مشغالي د لیدلو پر مهال د اروپایي اتحادیې له شاردا فیرې، رافیلا، یوډیچا او د یو شمېر مؤسسو له استازو سره هم کتلي دي. حکنی ویلي چې د کډوالو خدمت زموږ انساني، اسلامي او افغاني مسؤلیت دی. ښایي د ژمي په رسېدو سره د کډوالو ستونزې نورې هم زیاتې شي. د بیړنۍ مرستو پر ځای به دوی ته د کور جوړولو او کاري فرصتونو برخه کې په معیاري او اساسي خدماتو تمرکز وشي. هغې ویلي دا چې ژمی دی او ځینو ولایتونو ته د کډوالو لیږد ناممکن دی، نو غواړي دا لنډمهاله مشغالې په اوږدمهاله کمپونو بدل کړي او دا پروسه د بشرپالو هیوادونو مرستې ته اړتیا لري. د هغه په خبره چې د رسمي دروازو تر څنګ به د هغه غیر رسمي لارو ته هم پاملرنه وشي چې ډیری کډوال پر هیواد ته رستنیږي. د اروپایي ټولنې شاردا فیر رافیلا یوډیچا ویلي د پاکستان وروستۍ پریکړه د کډوالو په حق کې ښکاره او لوی ظلم و. موږ به په افغانستان کې د راستنیدونکو کډوالو ملاتړ ته دوام ورکړو. هغې ویلي هغه هڅه کوي د افغان کډوالو غږ تر نړیوالو ورسوي او د هغوی لپاره مرستې راجلب کړي. او د ټولګي وروستی راپور دا چې د کورنۍ چارو وزارت د پالیسۍ معین وایي چې د اسلامي امارت اصالت کار پرمختګ او خلکو ته په رښتینې ډول خدمت کول دي. د هغه په وینا چې تیرو شلو کلونو کې د اسلامي امارت دوو کلونو په اندازه کار او خدمت نه دی شوی. د کورنۍ چارو وزارت د پالیسۍ معین مولوي عبدالحق د دایکندي ولایت د نوي ولي په معرفت غونډه کې وویل چې په تیرو دوو کلونو کې بېلابېلو برخو کې ډیر کار شوی، ځکه د کار او پانګونې زمینه برابره شوې ده. هغه زیاته کړې چې په تیرو شلو کلونو کې د اسلامي امارت دوو کلونو په اندازه خلکو ته کار او خدمت نه دی شوی. د هغه په خبره چې د اسلامي امارت اصالت کار پرمختګ، پراختیا او رښتینی خدمت ده. مخدوم د غراد له بهر میشتو افغانانو وغوښتل چې افغانستان ته راشي، ځکه اوس په هیواد کې د ټولو د باعزته ژوند زمینه برابره شوې ده. د پښتو میډیا درنو لیدونکو، دا د پښتو میډیا څخه د نن ورځې د پیل څو تازه او زیات مهم خبرونه. د توجه او غوږ نیونې مو یوه نړۍ مننه.